په مخکې ویډیو کې موږ او تاسې په دې باندې بحث او خبرې درلودې چې کله چې یو شکل بدلون کوي نو په هغې کې کوم خاصیتونه ثابت پاتې کیږي او کوم خاصیتونه دي چې هغه په ثابت ډول نه پاتې کیږي او تغییر مومي. نو د همدې خبرې په تعقیب باندې به موږ او تاسې په دې ویډیو کې یو شمېر هغه بدلونونه وګورو چې په پرله پسې توګه د یوه شکل لپاره واقع کیږي او یاد شکل د دې بدلونونو سره مخ کیږي. په ځانګړې توګه به موږ او تاسې دلته دوه خاصیتونه په پام کې ونیسو چې یو یې د زاویو اندازه ده، زاویې، او بله یې هم د زولې دي او زولې. ګورو چې دا دوه البته د دې بدلونونو په پام کې نیولو سره د یو شکل زاویې او زولې په کوم ډول بدلون کوي. دلته موږ او تاسو ته په لومړي مثال کې ویل شوي لاندې یو شمېر بدلونونه ښودل شوي. اول، انتقال. کله چې انتقال صورت نیسي یا انتقال واقع کیږي په هغې صورت کې آیا زاویې ثابتې پاتې کیږي او همداراز آیا زولې ثابتې پاتې کیږي که نه؟ دا چې انتقال یو ثابت بدلون دی نو ویلی شو چې هو دلته هم زاویې ثابتې پاتې کیږي او هم زولې ثابتې پاتې کیږي. دوهم، که چیرې همدا شکل نسبت د پی کیو افقي خط ته انعکاس وکړي آیا بیا هم زولې او زاویې ثابتې پاتې کیږي؟ هو، دا چې انعکاس یو ثابت بدلون دی نو وایو چې دلته بیا هم زاویې او زولې ثابتې پاتې کیږي. دواړه. نسبت د پی کیو خط ته کش کول، یعنی که چیرې موږ او تاسې همدا شکل واخلو او نسبت د پی کیو عمودي خط ته یې کش کړو نو آیا بیا هم ثابتې پاتې کیږي که نه؟ دا په داسې ډول معلومیږي که چیرې په دې ځای کې موږ او تاسې داسې یو شکل ولرو او دا شکل نسبت د پی کیو یو عمودي خط ته کش کړو. که چیرې عمودي خط ته پورته خواته کش کړو نو دا رسپه اټکلاً تر دې ځایه پورې راورسیږي او دا به هم تر دې ځایه پورې راورسیږي. نو که چیرې اوس واخلو او هغه کش کړل شوی انځور وګورو نو به په داسې ډول یو څه معلوم شي چې دلته موږ او تاسې په ښکاره ډول ګورو چې نه زولې ثابتې پاتې شوي او نه هم زاویې ثابتې پاتې شوي. نو وایي چې په نسبت د پی کیو عمودي خط ته په کش کولو سره د شکل اصلي ابعاد نه پاتې کیږي یا زاویې او زولې ثابتې نه پاتې کیږي. دویم مثال ته به راشو. دلته ویل شوي لاندې یو شمېر بدلونونه ښودل شوي. نسبت د پی ټکي ته راڅرخول. که چیرې موږ او تاسې یو شکل نسبت د پی ټکي ته راوڅرخوو نو دا چې دوران خپله یو ثابت بدلون دی نو وایو چې په دې ځای کې هم زاویې او هم زولې دواړه ثابتې پاتې کیږي. دواړه ثابتې پاتې کیږي. ښه. انتقال لکه څرنګه مو چې مخکې ووې دا هم یو ثابت بدلون دی او په دې ځای کې بیا هم زاویې او هم زولې په ثابت ډول پاتې کیږي. نسبت پی ټکي ته بل دوران، که چیرې همدا شکل واخلو او نسبت د پی ټکي ته یو بل دوران هم ورکړو بیا هم دوران یو ثابت بدلون دی او وایو چې بیا هم دلته دواړه زولې او زاویې په ثابت ډول پاتې کیږي. په دې مثال کې زموږ او تاسې نه زاویو بدلون وکړ او نه هم زولو. په دریم مثال کې ویل شوي لاندې یو شمېر بدلونونه ښودل شوي. نسبت پی ټکي ته لویول. که چیرې موږ او تاسې یو شکل واخلو او نسبت یوه ټکي ته یې لوی یا کوچنی کړو نو په هغې کې آیا زاویې او زولې ثابتې پاتې کیږي که نه؟ نو په دې ځای کې وایو چې زاویې ثابتې پاتې کیږي. زاویې ثابتې پاتې کیږي او زولې ثابتې نه پاتې کیږي. زولې به بدلون کوي. زولې ثابتې نه دي. دویم، نسبت پی ټکي ته دوران. که چیرې نسبت پی ټکي ته همدا شکل راوڅرخوو نو بیا دا چې دوران یو ثابت بدلون دی په دې کې زولې او زاویې بدلون نه کوي. خو د دې مثال په لومړي سر کې یا د دې شکل په لومړي سر کې یو بدلون واقع شوی و چې هغه دا و چې موږ او تاسې دا شکل نسبت د پی ټکي ته لوی کړ. دلته زاویې ثابتې پاتې وي خو ولې زولې ثابتې پاتې نه شوي. دا که دوران ورکړو بیا هم همدا حالت دی چې زاویې به په هماغه اندازه وي او زولې به هم د دې نوي شکل په اندازه وي. نو وایي چې که چیرې له لومړني او اولیني حالت سره مقایسه کړو وایو چې یوازې دلته بیا هم زاویې ثابتې پاتې کیږي. زاویې ثابتې دي خو زولې بیا هم ثابتې نه دي. نسبت پی کیو خط ته انعکاس. که چیرې انعکاس ته وکړو انعکاس هم یو ثابت بدلون دی
او دا چې دې شکل په سر کې زولې لویې شوې وي نو زاویې به په هماغه اندازه پاتې شي ولې زولې په مخکې کې لویې شوې بیا هم وایو چې دلته یوازې زاویې په هماغه پخواني حالت باندې پاتې دي